السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زم خلیق تاسو ګورئ خلیق پر دی ویډیو کې مونږ خبره کوو چې څنګه به تاسو خپل ویډیوز چې کوم دی فور یو ته بوځئ یا تاسو له کوم ساوند پکار دی څنګه سټیپس تاسو له غسل پکار دی کو تاسو ایز ا ټیک ټاکر ټیک ټاک یوز کوئ. تاسو کې ډېر کسان داسې چې هغې لګیایي چې زمونږ چې کوم دا فیس دی دا ټیک ټاک لپاره نه دی جوړ یا مونږ ویډیوز چې کوم دی هغه شان نشو جوړوی. نو دی ویډیو کې به تاسو خبره کوم چې څنګه به تاسو ویډیوز جوړوئ څنګه ستاسو چې کوم دی ویډیو په فور یو ته ځي. نو ویډیو سٹارټ کو ویډیو به بالکل سکیپ کوئ نه. ویډیو ډېر انټرسټینګ ده نو امید کوم چې ډېره به مو خوښه شي. سټیپ 1 خو دا دی چې تاسو ته د خپل کانټینټ پته کانټینټ څنګه پته مطلب تاسو چې را روان کوم ویډیوز جوړوئ تاسو مخکې چې کوم ویډیوز دي د هغې کانټینټ تاسو ته پته چې ماله څنګه کانټینټ پکار دی یا به ما مخکې څنګه کانټینټ جوړو. لکه زما ویډیو سټیپ بای سټیپ چې کوم دی خلک کم یې خوښوي تاسو د هغې ډېره اسانه طریقه ده خپل ویډیوز به راواړوئ او هغه به داسې سکرول کې بره باندې به وځئ په هغې کې چې کوم ویډیو زیات چلیدلي تاسو په هغې باندې فوکس وکړئ مطلب هغه کانټینټ تاسو راوچت کړئ او هغه شان ویډیو جوړه کړئ نو تاسو ته به د خپل کانټینټ او د ویډیو چې کوم دی نو د فور یو چانسز به تاسو ته بالکل کولو. بل ډېر غلط کار دا دی چې تاسو نه چاته کومنټ کوئ نه چاته لایک کوئ نه چاله داسې فالو بیک ورکوئ نو دا بالکل غلطه طریقه ده ځکه ستاسو اکاونټ چې کوم دی شروعات په دغه ځای نه کېږي. مثلا تاسو چاته لایک نه ورکوئ یا تاسو چاته کومنټ نه کوئ د نورو ټیک ټاکران چې کوم دی هغې سره مطلب هغې خپلو کې انګیج کېږئ نه نو ستاسو ویډیو به چرې هم فور یو ته نه ځي. هغې مین وجه دا ده چې تاسو کوم لکه تاسو یو بنده ته کمنټ وکړئ نو د ستا آی ډي هغې ته لاړه شي هغه کمنټ په هغې کې شو شي یا تاسو چاله لایکس ورکړئ نو ستاسو هغه آی ډي چې کوم ده هغه مخې ته نیغه نیغه کېږي نو دې سره د فور یو چانسز راځي ستاسو په ویډیو باندې ستاسو په آیډیا باندې او ستاسو اکاونټ چې کوم دی بالکل ګروت کېږي. نو تاسو هر چاله لایک ورکوئ هر چا ته کومنټ کوئ او هر چاله فالو بیک ورکوئ ځکه ستاسو شروعات چې کوم دی نو د دې بل د ټولو نه ستاسو غټه غلطي دا ده چې تاسو ډیلی پوسټینګ نه کوئ. څه کسان به دې کې داسې چې هغې یو ورځ ویډیو جوړه کړي په بله ورځ بیا بالکل ډډې نه لګي مطلب دا چې ډیلی پوسټینګ نه کوي نور ته د ویډیو د ټایم پته چې ماله په کم ټایم باندې ویډیو اپلوډ کول پکار دي. نو دا ټول تفصیلي ویډیو ما الریډي اپلوډ کړي. تاسو ټرینډینګ ساوند چې کوم دی په هغې باندې ډیلی پوسټینګ کوئ تاسو ګورئ تاسو ته به د ټرینډینګ ساوند اوس څنګه پته لګي نو د هغې بالکل اسانه طریقه ده. ټرینډینګ ساوند ګوره ستاسو په سکرین باندې تاسو چې کوم ټایم کې د ټیک ټاک ویډیو سکرول کوئ په بره باندې هغه بوځئ نو د یو نه سیوا مطلب تاسو ته چې بار بار کوم ساوند راځي هغه ټرینډینګ ساوند وي نو ټیک ټاک والا ته په خپله وي چې ته په دې باندې ویډیو جوړه کړه ستا ویډیو دې کې د فور یو چانسز ستا ته زیات دي نو دې باندې به ستا ویډیو چې کوم دی فور یو ته ځي په هغې به ویوز هم راځي نوې نوې کسان به ستا آیډیا ته راځي ستا آی ډي به وزټ کوي ځکه چې ستا ساوند چې کوم دی هغه ټرینډینګ دی او په هغې باندې ډېر خلک ویډیوز جوړوي. نو ټرینډینګ ساوند نه مس کوئ دا ستاسو د فور یو چې کوم دی په دې کې بالکل غټ چانسز دي. اوس تاسو کې داسې کسان چې هغې ته د خپل کانټینټ پته نه وي په یو ورځ یو شان ویډیو اپلوډ کړي په بل ورځ باندې بل شان ویډیو اپلوډ کړي په ویډیوز کې چینجز راولي نن یې تصویران اپلوډ کړه سبا یې بل ځای کې چې ته ویډیو کړه بل ورځ بل ځای کې چې ته ویډیو کړه نو دا ستا ټیک ټاک والا ته پته نشته چې زما چې کوم دی دله کومه ویډیو اپلوډ کول پکار دي یا دله کومه ویډیو زما وایرل کول پکار دی ټیک ټاک والا ته دا سره پته نه لګي. نو تاسو د خپل اکاونټ چې کوم دی پهله خو کیټګري سلیکټ کړئ خپل اکاونټ چې کوم دی پرو اکاونټ کې که تاسو ته پته نه وي په هغې ما ویډیو اپلوډ کړی تاسو دا سکرین کې کتلی شئ تاسو چینل ته وزټ وکړئ هغه به هم تاسو ته میلو شي تاسو خپل اکاونټ چې کوم دی پرو کې نو تاسو له خپل اکاونټ چې کوم دی کیټګري پکار ده چې ستاسو اکاونټ په کومه کیټګري باندې دی نو په خپل کانټینټ باندې فوکس وکړئ اک شان ویډیو اپلوډ کوئ په ویډیوز کې بالکل چینجز نه راولئ خپل ویډیو ته لاړ شئ او هغې کې وګورئ چې ستاسو کوم ویډیو ډېر زیات چلیدلي نو په هغه کې کانټینټ باندې فوکس وکړئ او مکه ستاسو کانټینټ دی. بل زموږ د روریانو ټوله غټه مسله دا چې هغې چې کله کوم ټایم کې ویډیو اپلوډ کړي د ټولو مخکې خو یې په خپله ګوري نو ویډیو به بالکل په خپله ګورئ نه زما په خپله باندې دا غلطۍ وې ما ته د دې څیزونو د سره پته نه نه راته چا ویلي نو دې سره ویډیو چې کوم دی بالکل انډر ریویو شي ویو سپې نه راځي اکاونټ هم سره فریز کېږي ویډیو به د سره نه ګورئ. خیر تاسو خپل اکاونټ کې ویډیوز کتی شئ نور ټیک ټاک ویډیوز تاسو کتی شئ خو کومه ویډیو چې تاسو اپلوډ کړل په هغه ټایم کې هغه به بالکل نه ګورئ خپل اکاونټ کو تاسو لاګ آوټ کوئ ډېره ښه ده کینې ټیک ټاک یوز کوئ هغه څه مطلب څه دونه فرق نه پرې باسي خو هغه ویډیو به بالکل نه ګورئ تاسو په هغه ټایم باندې اپلوډ کړي ځکه چې هغه د انډر ریویو چانسز په هغې کې راځي په هغې به بیا ویوز بالکل. بل سټیپ تاسو د غلطي دا کوئ چې ستاسو په ویډیو کې نه ډسکرپشن وي نه تاسو ویډیو له ټایټل ورکړي نه تاسو د هغې کور فوټو سره کړي نو په دې باندې ما تفصیلي ویډیو اپلوډ کړی په دې سکرین تاسو ته دا ښکاري تاسو هم دا وګورئ تاسو به پوه شئ د ویډیو ډسکرپشن د هغې ټایټل د هغې تمنیل کور وغیره د هغې ډېر ضروري څیز دي ځکه چې د هغه په ویډیو کې ستا اټریکشن پیدا کوي ستا ویوز چې کوم دي ستا ویډیوز ګوري نو هغې ته په هغې په ذهن کې دی او دا سوال راځي چې مطلب دې ویډیو کې داسې څه دي چې ده پکې دا خبرې لیکلې ده په سکرین باندې یا په هیشټیګو باندې نو ټرینډینګ هیشټیګ یوز کوئ ډسکرپشن د ویډیو لګوئ ډسکرپشن څه ته وي د ویډیو چې کوم ټیګز دي ستاسو
تاسو هاشټیګ چې کوم دی د ډسکرپشن وي نو هغه بالکل مه مس کوئ په دک کې باندې تاسو ویډیو چې کوم دی د فور یو چارجز په دک کې باندې راځي نو دا وی تاسو د اکاونټ چې کوم دی یو څو غلطي امید کوم چې ویډیو به تاسو خوښ شي کو خوښ شي نو ویډیو د سره لایک کړئ چینل خامخا سبسکرایب کړئ اجازه ترا کې الله پاک